بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان ملي ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو کتونکو، قدرمنو ملمنو، د شعر او ادب مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله ده چې تاسو ټول به روغ جوړ وئ او د صحت جامې به مو پر تن وي. نن شپه د کلمې احساس او غیرت په داسې یوې غونډه کې راټول شوي یو چې نوم یې دی د رد الظلم مشاعره. دا مشاعره د هغه درد، احساس او دریځ څرګندونه ده چې زموږ د ګران هیواد افغانستان د خاورې د ساتنې او د خپلواکۍ د دفاع له احساسه سرچینه اخلي. کله چې پر خاوره مو د ظلم سیوری خپور شي، نو د دې خاورې زامن یوازې په ټوپک نه، بلکې د قلم په اغیزمنه ژبه هم د خپل وطن دفاع کوي. په دې وروستیو کې د پاکستان پوځي رژیم له لوري د هیواد هوایي حریم نقض او د افغان خاورې پر بېګناه ملکي وګړو هوایي بریدونه وشول، چې په ترڅ کې د ښځو او ماشومانو په شمول سربیره یو شمېر هیوادوال په شهادت ورسېدل او کورونه یې ویجاړ شول. خو د دې خاورې زامن هیڅکله د ظلم پر وړاندې چوپ نه دي پاتې شوي. نننۍ مشاعره مو هم د همدې احساس انعکاس دی. په نننۍ مشاعره کې داسې شاعران او ترانه‌ویونکي راسره دي چې د ترنم او شعر ویلو له لارې د وطن مینه، د غیرت احساس او د خپلو سرتیرو ملاتړ ښکاروي. نو راځئ چې دا ادبي ماښام د شعر، ولولو او ملي یووالي په فضا کې پیل کړو. قدرمن لیدونکو، د یادولو وړ ده چې په دې مشاعره کې زه یوازې نه یم، زما همکار قدرمن ګلبهار بهار هم راسره ملتیا کوي. ډېره مننه درویش صاحب. زه هم په خپل وار سره د ملي راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته او په مشاعره کې ټولو ګډونوالو ته نبوي تحفه وړاندې کوم چې عبارت ده له السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي. لکه څنګه چې زما همکار شریف الله درویش صاحب یادونه وکړه، نننۍ مشاعره د رد الظلم تر عنوان لاندې ترتیب شوې ده. په دې مشاعره کې به موږ تاسو ته د ترانه‌خوانانو په غږ کې خواږه ترنمونه او د شاعرانو په غږ کې خواږه اشعار تاسو ته اورو. نو ډېر مو په انتظار کې نه پرېږدو، ورځو خپله مشاعره د قرآن عظیم الشان په څو مبارک آیتونو په تلاوت سره پیل کوو. په د قرآن عظیم الشان د تلاوت لپاره قاري صاحب عبدالکبیر حنفي صاحب ته بلنه ورکوو تر څو زموږ مشاعره د قرآن عظیم الشان په څو مبارک آیتونو سره پیل کړي. قاري صاحب عبدالکبیر حنفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام
السلام المؤمن سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم د قاري صاحب عبدالکبیر حنفي نه نړۍ مننه چې د قرآن عظیم الشان د څو مبارک آیتونو په تلاوت سره یې زموږ دغه پرتمینه مشاعره او غونډه لا نوره هم منوره کړه. بیا ټپې راټولومه د سندرو ضرورت دی، بیا ټپې راټولومه د سندرو ضرورت دی، خاموشي نور ماتومه د خبرو ضرورت دی. محبت ګټم سیالي ده یو څو توندې لمبې غواړم، چم ستا پر حسن جنگ دی د وزرو ضرورت دی. هندوکشه کاڼې راکړه د غزا حج اکبر دی، هندوکشه کاڼې راکړه د غزا حج اکبر دی. رقیبان د مینې ولم د ډبرو ضرورت دی، رقیبان د مینې ولم د ډبرو ضرورت دی. بهار صاحب که دې خوښه وي ورځو ترنم لوري ته او غوږ ورکوو محترم مولوي صاحب عبدالعزیز نوراني ته چې موږ ته ترنم وکړي. مولوي صاحب ستړی مه شئ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تاسو ستړي مه شئ. ډېره مننه محترم مولوي صاحب. زموږ مشاعرې ته مو څه راوړي؟ یو ترانه مې راوړې ده انشاءالله دی په مینه یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو زار د شم وطن له دې ښکلو ارزښتونو نه کړو بدي د پاپا سر او مال سرحدونو نه کړو بدي د پاپا سر او مال سرحدونو نه ستا د هر دښمن مغرضو هڅو ته بیدار یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن مونږ د څه لپاره یو تل مو وي د ننګ او قربانۍ د میدانو شاهد تل وي طوفانونو کې زمونږ د پرمختلو شاهد تل وي طوفانونو کې زمونږ د پرمختلو شاهد د انګوسرو لمبو ته ستا بچیو وفادار یو
ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ته زمونږ وطن یې زمونږ تن یې ته یې مور زمونږ ستا سپېڅلې خاوره کې پیدا یو ته یې مور زمونږ ستا سپېڅلې خاوره کې پیدا یو ته یې مور زمونږ خوښ یو چې د ستا له پاکې مینې برخورداره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای د عبدالله کور سرلوړی په جهان یته هر چیرې نن ویاړ د هر مؤمن او هر افغان یته هر چیرې نن ویاړ د هر مؤمن او هر افغان یته شکر چې موږ هم د برخمن له افتخاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ستا د پته ژمن په هر قیمت له هر اغیاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو ای زمونږ زیبا وطن موږ د څه لپاره یو صاحب ای زما وطنه موږ د څه لپاره یو نوراني صاحب دا بیتونه د تا ته ډالۍ وایي دوړې لمبې باسه له مورچله یې وله یې وله مولوي صاحبه وله یې وله یې دوړې لمبې باسه له مورچله یې وله یې وله مولوي صاحبه وله یې وله یې لکه منصور د حق نارې وهه ته به د دې خاورې اتل خپله یې وله یې وله مولوي صاحبه وله یې ای وطنه اوس هم مېړني لرې ای وطنه اوس هم مېړني لرې بد کوي چې وایي بې اتله یې وله یې وله مولوي صاحبه وله یې وله یې په همدې بیتونو باندې به مولوي صاحب حمدالله فطرت ته بلنه ورکړو فطرت صاحب ستړی مه شې مشاعرې ته دې څه راوړي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته او د مشاعرې ټولو قدرمنو ګډونوالو او د ملي راډیو تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم وعلیکم السلام داسې د مشاعرې عنوان د رد الظلم مشاعره ده دا یو ډېر حماسي عنوان ده داسې موږ ورله مخه تاسفانه خبر نه وو نو ډېره خاصه آمادګي مو نه ده درلودلې د دې مشاعرې له لارې مناسبه ده چې یو ځل د پاکستان د ناروا یرغل په ترڅ کې کوم شهیدان سوي دي د هغو ارواګانو ته دعاوې وکړو الله تعالی دې د دوی قرباني قبولې کړي الله تعالی دې هغو زخمیانو ټپیانو او نورو متضررو خلکو ته چې په دې بریدو کې متضرر سوي دي هغو ته بدله ورکړي او شفا دې ورته نصیب کړي داسې حماسي عنوان ده زه به یو څو بیتونه پخواني دي اگر که خو د مشاعرې له عنوان سره طالب زموږ د ټول وطن بلا ته درېدلی طالب زموږ د ټول وطن بلا ته درېدلی طالب سر په تلي کې اژدها ته درېدلی طالب د ازادۍ توغ لکه پاج له سره تاو کړ
طالب د ازادۍ توغ لکه پاج له سره تاو کړ. طالب زور د ناټو او امریکا ته درېدلی، او طالب د ټول ولس و اقتدا ته درېدلی. طالب د استقلال د لمونځ قضا ته درېدلی. طالب ګلابي مخ نازکې څڼې لولپه کړې. طالب ګلابي مخ نازکې څڼې لولپه کړې. طالب د ایثار داسې انتها ته رسېدلی. او ستاسو له توجه څخه ډېره مننه. خیر شي. له تاسو هم یوه نړۍ مننه محترم مولوي صاحب. واقعا خوندور بیتونه مو قدرمنو برخوالو ته او محترمو لیدونکو ته وړاندې کړه. یوه نړۍ مننه. کور ودان. هغه دنیا ماته کړه ستړی قهرېدلی ناست دی. هغه دنیا ماته کړه ستړی قهرېدلی ناست دی. څومره ساده یې ته بیا په شمله لوبې کوې. هسې خو هم پر کلي بار یې د تیارو سالاره. هسې خو هم پر کلي بار یې د تیارو سالاره. ځان ورکوې چې د رڼا په شمله لوبې کوې. ځان ورکوې چې د رڼا په شمله لوبې کوې. قدرمنو لیدونکو ورځو وار ورکوو محترم مولوي صاحب نصرت طالب ته. مولوي صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایي په مشاعره کې څه مو راوړي خپرونې ته. خیر اوسې، ډېره مننه. الله تعالی مو خوشحاله لره. نو زه به یو د نظم یو دوه درې خطې درته ووایم، او څه هم نبوي دي. بیا به وایي که بندي او که ټپي او که شهید شم، خو چې تا باندې در ګران شم حبیبه. چې په ژبه مې درود وي او سلام وي، له دنیا نه در روان شم حبیبه. د برزخ انتظارګاه کې به دلبره تل په تا باندې درود او سلام وایم. چې میدان ته د محشر ځم پیغمبره، په منظومو کلامونو به دې ستایم. د جنت له منظرو به بې پروا یم، بس نصرت طالب به ستا سترګو ته ګورم. او خپلو حور او غلمانو ته به وایم تاسو ځئ زه د آقا سترګو ته ګورم. د جنت له منظرو به بې پروا یم، بس نصرت طالب به ستا سترګو ته ګورم. خپلو حور او غلمانو ته به وایم تاسو ځئ زه د آقا سترګو ته ګورم. تاسو ځئ زه د آقا سترګو ته ګورم. مننه. دا یو څو بیتونه دي، دا به ووایم. وایي د وطن د باغ دې وکړله ساتنه، د ولس زړونه دې وګټل مننه. د وطن د باغ دې وکړله ساتنه، د ولس زړونه دې وګټل مننه. د ولس له دعاګانو برخمن یې، چې بری دې همیش وړی له دښمنه. د ولس له دعاګانو برخمن یې، د ولس له دعاګانو برخمن یې، چې بری دې همیش وړی له دښمنه. او د فرضي کرښې سرتېرې مجاهده، د فرضي کرښې سرتېرې مجاهده، د فرضي کرښې سرتېرې مجاهده، له ناپاک پوځ نه دې وویسته څرمنه. واه واه، دا یو ځل بیا ووایه د نصرت. فرضي کرښې سرتېرې مجاهده، له ناپاک پوځ نه دې وویسته څرمنه. او چې پټکی د غزل درته ډالۍ دی، د نصرت طالب دلبرې قدرمنه. ډېره زیاته مننه. په قلم عمر دې برکت شه. وایي زما رنګ د وطن رنګ دی، زما رنګ د وطن رنګ دی، وطنداره راته ګوره. که دې مینه په ما راغله، که دې مینه په ما راغله، شه هنداره راته ګوره. شور او زور به یې کم نه شي بې پروا، زموږ کابل دی. شور او زور به یې کم نه شي بې پروا، زموږ کابل دی. سرټیټي به چاته وکړي، د تودې غذا محفل دی، د تودې غذا محفل دی. په همدې بیتونو باندې ورځو مولوي صاحب عبدالعزیز عزیزي ته. عزیزي صاحب ستړی مه شي او مشاعرې ته دې څه راوړي دي؟ مننه بهار صاحب. ما خو یو ترانه او یو رباعي راوړې دي. غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو، غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو، تورتم په ابرهه جوړ کړ لښکر د ابابیلو، تورتم پر ابرهه جوړ کړ لښکر د ابابیلو. غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو، غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو،
تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو په نوم د رات ظلم انتقام ورڅخه اخلي په نوم د رات ظلم انتقام ورڅخه اخلي لاهو به دښمنان کړي سمندر د ابابیلو لاهو به دښمنان کړي سمندر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو په مرسته د څښتن به د تیارو لمنه پرې کړي په مرسته د څښتن به د تیارو لمنه پرې کړي د جاهدو افق باندې سپین لمر د ابابیلو د جاهدو افق باندې سپین لمر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو موږ غشي د کمانې فدایان یو نړۍ واوره موږ غشي د کمانې فدایان یو نړۍ واوره ایټم ته به دې سپر کړو هر ځیګر د ابابیلو ایټم ته به دې سپر کړو هر ځیګر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو غزا ته چې اعلان وکړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو جذبې د امام دومره په جوش درته راغلی جذبې د ایمان دونه په جوش درته راغلی تکلی د ځل کړی تر خیبر د ابابیلو تکلی د ځل کړی تر خیبر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو ټیکنالوژي باندې دوکان شي دښمنا د ځان ټیکنالوژي باندې دوکان شي دښمنا ساتلای مو سرحد کې هر سنگر د ابابیلو ساتلای مو سرحد کې هر سنگر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو بشام د جهاد په طرف یم بیل بیان کړی بشام د جهاد په طرف یم بیل بیان کړی گوهر غمی په مینا لراو بر د ابابیلو گوهر غمی په مینا لراو بر د ابابیلو تورتم پر ابرها جوړ کړ لښکر د ابابیلو
غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرهه جوړ کړ لښکر د ابابیلو تورتم پر ابرهه جوړ کړ لښکر د ابابیلو ډېره زیاته مننه محترم مولوي صاحب عبدالعزیز عزیزي غزا ته چې اعلان وکړ رهبر د ابابیلو تورتم پر ابرهه جوړ کړ لښکر د ابابیلو د افغانستان ملي ټلویزیون ډېرو درنو قدرمنو کتونکو اوس هم یوه لنډه دمه لرو له موږ سره پاتې شئ بېرته راګرځو د رد ظلم مشاعره دوام لري قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست یو سلام هغه لیدونکو ته چې اوس له موږ سره یو ځای شوي دي او د رد الظلم مشاعره اوري درویش صاحب څنګه دې خوښه ده چې ورشو مولوي صاحب عبدالواسع صمیم ته او د صمیم صاحب نه یو خوږ ترنم واورو ولې نه صمیم صاحب ستړی مه شي خپرونې ته په خیر راغلي څه دې راوړي دي مشاعرې ته بسم الله الرحمن الرحیم درویش محترم تاسو ته هم سلامونه نیکې هیلې احترامونه او ټولو درنو مشرانو ته وړاندې کوو الله پاک مو قدرمن لره یوه ترانه ده نو په ټولو ملګري هغه ځای کې وسا یې ورته که په هغه ځای کې بدرګه کوي انشاءالله خوند به اوري په مینه صمیم صاحب زه د پیچېدو ګړنګو سره بلد یمه هر خطر مې وړی له جنګو سره بلد یمه زه فاتح افغان یم مګر میدان ګټلی دی هر د وخت سره زوری مې تر ځمکې رسولی دی زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه ما ایمان تیر کړی دی ما را قرباني ورکړه ما د اور لمبو ته خپل ګلاب غوندې ځواني ورکړه ما د مړه وزلونو مړه ویلو ته خوښي ورکړه ما د نا ارامو خلکو ژوند ته ارامي ورکړه ما هر درد ګاللی له دردو سره بلد یمه ما هر درد ګاللی له دردو سره بلد یمه زه د پیچېدو ګړنګو سره بلد یمه هر خطر مې وړی له جنګو سره بلد یمه زه فاتح افغان یم مار میدان ګټلی دی هر د وخت سره زور مې تر ځمکې رسولی دی زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه ما د زولنو پړاو تیر کړی دی پر ځان باندې ما هم پیژندلی د خپل ځان په ټول جهان باندې زما د شهامت تاریخ لیکلی دی اسمان باندې زما نصرتم کړی دی الله په هر یو آن باندې زلا پر هرو او له زخمو سره بلد یمه زلا پر هرو او له زخمو سره بلد یمه زه د پیچېدو ګړنګو سره بلد یمه هر خطر مې تیر کړی له جنګو سره بلد یمه زه فاتح افغان یم مار میدان ګټلی دی هر د وخت سره زور مې تر ځمکې رسولی دی زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه مونږه د ایمان او عقیدې په سر سودا نه کړو پل مو د محبوب پر قدم دا پل به
نکړو غږ د ان الحق ساتو بلن خاموش بدا نکړو لار بد دې پاک صاحب په خپل ژوندون جدا نکړو درته په شوخي زولنو سره بلد یما درته په شوخي زولنو سره بلد یما سترګې د ایمان مو د بنا پرې هر لار وینو پویو په هر څه باندې هم یار او هم غیار وینو شکر چې په سر باندې د اسک د ننګ دستار وینو ډک د قسم ایوب له ننګه ډک شعار وینو زه یې له لیدو او اورېدو سره بلد یمه زه یې له لیدو او اورېدو سره بلد یمه زه د پیچیدو ګړنګو سره بلد یمه هر خطر مې وړی له جنګو سره بلد یمه زه فاتح افغان یم مار میدان ګټلی دی هر د وخت سرزوری مې تر ځمکې رسولی دی زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه زه د اور بڅری یم ورو سره بلد یمه ډېر اعلی ډېره زیاته مننه محترم صمیم مولوي صاحب ډېر خوندور و یاغي بادونو سړې نه کړلې جذبې د وطن یاغي بادونو سړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن که به یو ګل واخیست ګلیو یا لمبې له وطن بل به پیدا شو له تازه خښې خازې د وطن کرارې نه شولې همدغه وې نارې د وطن که تکبیرونه و که مستې ترانې د وطن که تکبیرونه و که مستې ترانې د وطن ورځو محترم قاري صاحب غوث الدین حقمل ته مننه خیر له تاسو یاورو مشاعرې ته مو څه راوړي قاري صاحب یو دانه شعر مې راوړی دی ارشاد د یو بسم الله الرحمن الرحیم دا وطن د غیرتمنو مجموعه ده د غزل د ننګونو سرچینه ده دلته زکات ورته ملا په ملا خم شول د اسلام په نور ودانه د ډیوه ده هره دښته یې بدیا او خوشبوداره روزل شوي په سرو وینو ګلدسته ده هر عنوان یې د غیرت په نوم لیکلی زړه کې روښانه ښایسته ده د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د نړۍ امپراتورۍ کړي نسکوري د نړۍ امپراتورۍ کړي نسکوري د نړۍ وهر جابر ته قبرستان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د انګریز نه تر شرقي خماره پورې د انګریز نه تر شرقي خماره پورې د غربي خمر په وړاندې مومن جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی
سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سدی فکر سے نظر لری گاونډه سدی فکر سے نظر لری گاونډه بس کټ مټ دتا د نوح نبی طوفان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی تور پنجاب سفر ذکر خلاص کړي تور پنجاب سفر ذکر خلاص کړي هم لاهور اسلام آباد ته در روان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی کنانا لقبر کړه پکلا دی کنانا لقبر کړه پکلا دی عمر وایم رسا غشید سبحان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی د باتورو زلمو کور د قهرمان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی سرزمین د استشهاد د کابل جان دی له حقمل صاحب نه نړۍ مننه په دې بیتونو باندې ورځو ځوان شاعر او لیکوال نظم الدین ادرس صاحب ته وایي که خازې شنې مې پر قبر وې ولاړې که خازې شنې مې پر قبر وې ولاړې که غلام مړ وم راځئ توکئ پرې لاړې که په خپلو وینو نه وم لمبېدلی که په خپلو وینو نه وم لمبېدلی په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې ندرت صاحب ستړی مه شئ مشاعرې ته په خیر راغلی ډېرې زیاته مننه بهر صاحب سلام تاسو ته او ټول مشرانو ته دلته حاضرو شاعرانو ته هم سلامونه احترامات علیکم هیله د سره روغ اوسئ وعلیکم السلام ورحمت الله حضرت صاحب څه مو راوړي مشاعرې ته زه مخکې له دې چې کوم مزاحمتي او کوم حماسي شعر سره دغه نه مخکې یو څه بیتونه وایم ارشاد وشوې مودې چې په طرف د فلک زو رڼا وشوې مودې چې په طرف د فلک زو رڼا یو د تحریک په یو پړاو نادرک زو رڼا او منګه تر شا پاتې خاپونو پسې ونه ژړل منګه تر شا پاتې خاپونو پسې ونه ژړل په تورمخۍ خاندو د پاتې سړک زو رڼا راځم د انقلابي نارې تر عنوان لاندې یو نظم را سره دی او دا نظم داسې نظم ده چې د مزاحمتي تناظر کې لیکل شوی د خپلې خاورې سره د مینې په خاطر څه جذبه مې ده تیار تېره کړې تر کمانه راچغه کړه افغان جذبه مې د تیار تېره کړې تر کمانه راچغه کړه افغانه دې سترګې مې لا سرې له منعکسه تشستانه راچغه کړه افغانه او خاپونه د فرنګ دي که عین دی د مغولو نور نه دی د زغملو خاپونه د فرنګ دي که عین دی د مغولو نور نه دی د زغملو دا سرې نیزې د ظلمو چې وتې له ټټرو دا نشي په بخلو او نوره انقلابي وکړه د زړه له اطمینانه راچغه کړه افغان زما د سرو لمبو جامې اغوستې له پخوا دي صدا لمحې ګوا دي زما د سرو لمبو جامې اغوستې له پخوا دي صدا لمحې ګوا دي څه بلې مو تر اوسه په قبر ډیوې رڼا دي سپېڅلې مو اروا دي دا خاوره خالي نه ده تقدس له امتحانه راچغه کړه افغان او دا جوړه په ما هسې هنګامه څه ټوکه نه ده دا جوړه په ما هسې هنګامه څه ټوکه نه ده بې شر او شوکه نه ده دا جوړه په ما هسې هنګامه څه ټوکه نه ده بې شر او شوکه نه ده له ما پاتې د نیم وجود حصه څه ټوکه نه ده دا تن بې څوکه نه ده دا جوړه په ما هسې هنګامه څه ټوکه نه ده
بې شر او شوکه نه ده له ما پاتې د نیم وجود حصه څه ټوکه نه ده دا تن بې څوکه نه ده تجسیم د وینو مې هیلې له زخمي فغانه راچغه که افغانه او سکوت د استبداد په انتها د څه نامه ده تذلیل دی ښه ښکاره ده سکوت د استبداد په انتها د څه نامه ده تذلیل دی ښه ښکاره ده مزمت په یو څو ټکو هم کېدی شي مګر ښه ده که سپر دی که نیزه ده سکوت د استبداد په انتها د څه نامه ده تذلیل دی ښه ښکاره ده مزمت په یو څو ټکو هم کېدی شي مګر ښه ده که سپر دی که نیزه ده مګر نشي په تش مزاحمت کیسه اسانه راچغه که افغان راچغه که افغان ډېر مننه محترم نظرت صاحب خوندور کلام مو ډېره زیاته مننه کور ودان د بهار صاحب ورځو له ځنډ پرته محترم مولوي صاحب محمد هاشم ذاکر ته مولوي صاحب ستړی مه شئ. له تاسو ټولو څخه مننه د مجلس درنو شاعرانو ترانه ویونکو او ستاسو د تلویزیون له طریقه ټولو درنو هیوادوالو لیدونکو او کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. نو دوه درې به نو نه شي که به دوه شي لنډ غزلونه دي ستړي کوونکي نه دي ډېر لنډ دي. وایي دوی مې بند په بند تړي په زولنو کې دوی مې بند په بند تړي په زولنو کې خو ما راوړه ازادي په زولنو کې او ارادې ستا دې تڼاکو ته سلام دی ارادې ستا دې تڼاکو ته سلام دی څومره ستړی مزل وړي په زولنو کې او په رښتیا چې په رڼا باندې مین دی په رښتیا چې پر رڼا باندې مین دی اوس هم شمع بلوي په زولنو کې او په رښتیا چې پر رڼا باندې مین دی اوس هم شمع بلوي په زولنو کې ځکه نه یم روح مې تا سره دی یاره ځکه نه یم روح مې تا سره دی یاره تړل کېږي نه زړګي په زولنو کې ځکه نه یم روح مې تا سره دی یاره تړل کېږي نه زړګي په زولنو کې او ځنځیرونه هسې ستړي شي ذاکره ځنځیرونه هسې ستړي شي ذاکره محبت نو کله مري په زولنو کې او یو لنډ غزل به بلم دا لیکم وایي چېرته مې ایښی بې له اوره نه دی ګام تر اوسه چېرته مې ایښی بې له اوره نه دی ګام تر اوسه زما نصیبه لا دې ګرځومه خام تر اوسه کلونه کېږي پر دې لارو اوښکې اوښکې توی شوم کلونه کېږي پر دې لارو اوښکې اوښکې توی شوم عجبه دا ده چې لا نه یمه تمام تر اوسه او وخت چې زما د زړه په وینو باندې ورنګاوه وخت چې زما د زړه په وینو باندې ورنګاوه ستاسو په کلي کې ولاړ دی هغه دام تر اوسه او تنو زما له شوګیرو او درد څه خبرې تنو زما له شوګیرو او درد څه خبرې تا خو لیدلی لمره هیڅ نه دی ماښام تر اوسه او ما دې یوې خندا ته ټوله ځواني وبخښله ما دې یوې خندا ته ټوله ځواني وبخښله تا خو مې وانخیستی یاره یو سلام تر اوسه او ما دې یوې خندا ته ټوله ځواني وبخښله تا خو مې وانخیستی یاره یو سلام تر اوسه ذاکره موږ لمنې ډکې له رڼا وراوړي مستغفر صاحب ذاکره موږ لمنې ډکې له رڼا وراوړي خو لا سپین نه دی د دې تورې دنیا بام تر اوسه یو لنډ غزل به د ثاقب صاحب هغه ده غوښتنه ده هغه به ووایم وایي د خپل ټپي وجود په درملنه ملامت یم قاري صاحب د خپل ټپي وجود په درملنه ملامت یم عجبه ده په خپل کور کې دننه ملامت یم هغوی چې د حیا ګریوان کړو څیرې اتلان وو هغوی چې د حیا ګریوان کړو څیرې اتلان وو خو ما چې ورته راوړل تار او ستنه ملامت یم او که دوی موږ په تیارو وخوړو هیڅ خبره نه وه که دوی موږ په تیارو وخوړو هیڅ خبره نه وه زه نن له رڼا ډکه وړم لمنه ملامت یم او که دوی موږ په تیارو وخوړو هیڅ خبره نه وه زه نن له رڼا ډکه وړم لمنه ملامت یم
په یاد مې دي چاړه دې وه زما په زړه کې ښخه په یاد مې دي چاړه دې وه زما په زړه کې ښخه او ما چې اوس بخښلی یې دښمنه ملامت یم او چې کړې مې سجده ده ستا د حسن په محراب کې چې کړې مې سجده ده ستا د حسن په محراب کې جانانه له هغې ورځې تر ننه ملامت یم او د سپین قضاوت تمه او له دې توره جهان د سپین قضاوت تمه او له دې توره جهانه ذاکره زه په خپله سلسله نه ملامت یم توجه مو یوه دنیا مننه ډېره مننه له خوږو ډالیو نه دې نړۍ مننه ورځو حري صاحب نقیب الله همدرد ته همدرد صاحب ستړی مه شي مشاعرې ته په خیر راغلی ښاغلو قدرمنو مېلمنو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. همدرد صاحب څه مو راوړي مشاعرې ته؟ یو شعر دی البته د موضوع اړوند دا در سره شریک کوم الله تعالی دې وکړي چې د خوښۍ وړ مو وګرځي. اورئ همدرد صاحب په مینه یې اورو. یا غیبادونو ساړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن یا غیبادونو ساړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن کرارې نشولې همداغه وینارې د وطن کرارې نشولې همداغه وینارې د وطن که تکبیرونه و که مستې ترانې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن یا غیبادونو ساړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن موږ چې رنګینې کړلې واړه خاطرې د وطن موږ چې رنګینې کړلې واړه خاطرې د وطن موږ د سرونو وې منلې نذرانې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن یا غیبادونو ساړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن ژوند به بیدار وي دی به وي تیارې د وطن ژوند به بیدار وي دی به وي تیارې د وطن کړندې نشي دا وړې وړې ډېوې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن یا غیبادونو ساړې نه کړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن حسن مخکې ترې ایمان دی ورپسې د وطن حسن مخکې ترې ایمان دی ورپسې د وطن ساتنه غواړي
غواړي سپیرې خاورې او ایرې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن یا غیباتونو سړې نکړلې جذبې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن دلته تر مرګه جنګېدلې ارادې د وطن. ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه قاري صاحب محترم. رب العالمین مو په غږ کې او په عمر کې برکت واچوه. یقینا خوند یې وکړ. ډېره زیاته مننه. قدرمنو لیدونکو، اوس هم ځو یوې لنډې دمې ته. له دمې وروسته بیا هم له موږ سره اوسئ. عزت دی سرلوړي ده سربازي د دې وطن عزت دی سرلوړي ده سربازي د دې وطن پاڅېږي د تکبیر سره زلمي د دې وطن ګلاب دی که وږمې دي ګلاب دی که وږمې دي که سپرلي د دې وطن قسم دی راته ګران دي ټول ازغي د دې وطن دا څومره لوی ثبوت دی د دې خاورې د دفاع دا څومره لوی ثبوت دی د دې خاورې د دفاع سنګر کې دی مولا او مقتدي د دې وطن سنګر کې دی مولا او مقتدي د دې وطن. قدرمنو لیدونکو، یو ځل بیا تاسو څخه راغلاست وایو د رد ظلم مشاعره ده او په مشاعره کې را سره د هیواد نوموتي او خوږژبي ترانوونکي او همدارنګه تکړه او پیاوړي شاعران ګډون لري. بهار صاحب که دې خوښ وي ورځو تیزاب صاحب ته. تیزاب صاحب تاسو څخه راغلاست وایو، ستړی مه شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره تاسې ته او د مشاعرې ټولو ګډونوالو ته او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله. تیزاب صاحب زموږ مشاعرې ته مو څه راوړي؟ بس زه به سره یو څو بیتونه او بیا یو غزل شریک کړم. ارشاد. اجازه ده؟ وایي رد و ظلم عملیات دې بریالي شي رد و ظلم عملیات دی بریالي شي انتقام دی ولسونو ته صحیح شي او مونږ د هر غلیم ورمیږ دی ورمات کړی مونږ د هر غلیم ورمیږ دی ورمات کړی دوامدار دی تاریخونه افغاني شي. غزل دی وی د تیر په څیر وطن لکه نر غوندې ولاړ وي د تیر په څیر وطن لکه نر غوندې ولاړ وي هر تن به د دفاع ته لکه غر غوندې ولاړ وي او ګودر کې د بم نه چوي جانانه خو چینار ته ګودر کې د بم نه چوي جانانه خو چینار ته ټوپک د برچپک لکه عسکر غوندې ولاړ وي او لیدل مې چې ته هس لکه شمشاد داسې ولاړ وي لیدل مې چې ته هس لکه شمشاد داسې ولاړ وي دښمن مې دې لیده لکه اوتر غوندې ولاړ وي او زما افغانستان خو د مسلمي نړۍ ډال دی زما افغانستان خو د مسلمي نړۍ ډال دی اغیارو ته به دا لکه سنګر غوندې ولاړ وي او بیرغ د ازادۍ د تل په شنه اسمان رپېږه بیرغ د ازادۍ د تل په شنه اسمان رپېږه بیرغ د امارت د لکه لمر غوندې ولاړ وي او تیزاب به ازادۍ لره بلها زامنان راوړي تیزاب به ازادۍ لره بلها زامنان راوړي تیزاب به یو ورځ لکه لښکر غوندې ولاړ وي تیزاب به یو ورځ لکه لښکر غوندې ولاړ وي. مننه. ډېر باندې ورځو نصرت منګل صاحب ته. منګل صاحب ستړی مه شئ، خپرونې ته په خیر راغلی. خوشحاله اوسئ، سرلوړی اوسئ، تاسو ټول ستړي مه شئ. ډېره مننه. منګل صاحب څه دې راوړي دي مشاعرې ته؟ د مشاعرې له نوم څخه څه شی مقصد دی شعرونه به موږ هم ووایو. د مشاعرو په موډ کې نه وم خو دغه نوم یې ډېر خوند راکړ ځکه راهم غلمه. نه په زریو خلاصېدی شي
نه په زریو خلاصېدی شي نه په زور دښمنه خپله دې ولګوه خپل ځان پسې اور دښمنه نه په زریو خلاصېدی شي نه په زور دښمنه خپله دې ولګوه خپل ځان پسې اور دښمنه او اوس مو د تورې لاس رسن اسلام آباد ته راسي اوس به د نوک ځواب په سوک درکوو تور دښمنه جار اوس مو د تورې لاس رسن اسلام آباد ته راسي اوس به د نوک ځواب په سوک درکوو تور دښمنه او د خدای لښکر یو خدای په مونږه زورور ماتوي درې مو مات کړی دي په تا به شي څلور دښمنه ژوندي اوسئ د خدای لښکر یو خدای په مونږه زورور ماتوي درې مو مات کړي دي په تا به شي څلور دښمنه یوه خبره تاریخي خبره یاد ولره یوه خبره تاریخي خبره یاد ولره دروند دی بلها دروند د افغان د وینو پور دښمنه یوه خبره تاریخي خبره یاد ولره دروند دی بلها دروند د افغان د وینو پور دښمنه موږ که مړه کېږو شهیدان یو جنتونو ته ځو موږ که مړه کېږو شهیدان یو جنتونو ته ځو خو ستاسو مړي دوزخیان دي ومختور دښمنه پت ساتو ابرو ساتو محفوظ شان او شوکت ساتو دین خاوره ناموس موږ د سرونو په قیمت ساتو پت ساتو ابرو ساتو محفوظ شان او شوکت ساتو دین خاوره ناموس موږ د سرونو په قیمت ساتو موږ لکه پټکي ژوند د سرونو په سرونو کړو خپل تاریخ سوترا ساتو خپل تاریخ اوچت ساتو امن مو راوړی د سپېڅلي جنګ په مټو دی اوس په زور د تورې سوله ساتو امنیت ساتو امن مو راوړی د سپېڅلي جنګ په مټو دی اوس په زور د تورې سوله ساتو امنیت ساتو او هر چاته چې څو چې مو وي سا په تن کې سر مو په تنه بار وي دلته به سپېڅلی امارت تر قیامت ساتو انشاءالله او سیال نصرت منګله دوزخیان موږ پکې نه پرېږدو سیال نصرت منګله دوزخیان موږ پکې نه پرېږدو پاک ترې جنتي هېواد په مثل د جنت ساتو مننه خدای مو ژوندي لري ډېره زیاته مننه نصرت صاحب ډېره زیاته مننه بهار صاحب په همدغو بیتونو ورځو محترم همت الله مفتون صاحب ته مفتون صاحب ستړی مشي مشاعرې ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا مو عزتمن لره تاسو هم ستړي مشئ له تاسو یو مفتون صاحب څه مو راوړي دا مشاله که یو رباعي ده او یو شعر به انشاءالله ارشاد مینه یې په قوي هوډي دا نړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول په قوي هوډي د نړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول وکړ ظلمو په ابرها د الوت کې گزار وکړ ظلمو په ابرها د الوت کې گزار کپ پنجو کې تو تکي غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول په قوي هوډي د لړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول تاکه پکور کې دا حیالو پټک لکه تودا
تکا پکور کی دا حیالو پټک لکا تاودا زما شملی په بادر غرون راو غرزول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرون راو غرزول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرون راو غرزول پکوي هوډې د لړۍ غرون راو غرزول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرون راو غرزول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرون راو غرزول تر عرش سملار منځ کې هېڅ پردی نه وام تر عرش سملار منځ کې هېڅ پردی نه وام یوې مظلومې سلګکۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول پکوي هوډې د نړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول د کلو رک خاوند په چیغو چیغو غواړي له خدای د کلو رک خاوند په چیغو چیغو غواړي له خدای ګورئ چې کومې لیونۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول پکوي هوډې د لړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول په ژړا په تواضع او د الله په نصرت په ژړا په تواضع او د الله په نصرت اعظم صافي په ملنګۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول پکوي هوډې د لړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول یو ځل بیا تورې پګړۍ غرونه راوغورځول وای درې مستې اژدهاوې دې کړې ماتې خونړۍ درې مستې اژدهاوې دې کړې ماتې خونړۍ غلام خو د غلام مچې په شمار یوه ګړۍ مضمون د استقلال په ټول جمال او په جلال مضمون د استقلال په ټول جمال او په جلال روان وایه ستا ژبه پکې مشه تړ تړۍ خوږه دې په میوو شه ذایقه د ټول جهان خوږه دې په میوو شه ذایقه د ټول جهان وږمې د زعفرانو دې خورې شه په نړۍ وږمې د زعفرانو دې خورې شه په نړۍ اوس هم ورځو د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون عمومي رئیس قاري صاحب یوسف احمدي ته احمدي صاحب ستړی مه شې مشاعرې ته په خیر راغلي تاسو ټولو ښاغلو قدرمنو مېلمنو ما داسې ناوخته یو شعر جوړ کړی خو
په هغه موضوع ته ډېره وخته زه هم نه وم خبر. خدای دې وکړي ستا چې به د خوښې وړ وګرځي. ارشاد اورې قاري صاحب خوند به وکړي. مشي له نظره رب دې ساته له خطره. مشي د نظر مشي له نظره رب دې ساته له خطره. تا باندې به ویاړم د اسلام باتور عسکره. ته د غیرتونو له ټبره راوتلی، تا ته هم سلام دی د غازیانو سر لښکره. ته د غیرتونو له ټبره راوتلی، تا ته هم سلام دی د غازیانو سر لښکره. خول دې د بریو پر سر ایښی قهرمانه، غږ دې پورته کېږي د غزاو له سنګره. وخت به وي روان به وي لښکر به په تکبیرونو، وخت به وي روان به وي لښکر په تکبیرونو، کړي به ازانګې له تا ترې او له خیبره. زمول غلیم به تشي د تورزنو له وارونو، زمول غلیم به تشي د تورزنو له وارونو، بیا به د بابا د جګړې حال شي را دبره. نور به په تورم زلمي راټول کړي ساقیاره، نور به په تورم زلمي راټول کړي ساقیاره، پورته به ناره د انتقام شي له منبره. پورته به ناره د انتقام شي له منبره. مننه. لا تورې مودې تاندې لا تورزن زلمي شته، لا تورې مودې تاندې لا تورزن زلمي شته، د دې وطن دفاع ته سر سپارلې میړني شته. د رب ذوالجلال دغه لورینه ده په موږ چې د هر تیري په وړاندې مو وارونه ځوابي شته. هغه افغانستان یمه چې ډېر مې په ګونډو دي، هغه افغانستان یمه چې ډېر مې په ګونډو دي، په غېږ کې مې بچان د غزنوي او ابدالي شته، په غېږ کې مې بچان د غزنوي او ابدالي شته. بهار صاحب ورځو په همدغو بیتونو محترم مولوي صاحب نجیب احمد زنداني ته بلنه ورکوو. مولوي صاحب ستړی مه شئ، مشاعرې ته ښه راغلاست. وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته. مولوي صاحب له تا یې اورو څه مو راوړي مشاعرې ته. د دین وطن د پادا ظالم لرا سزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده. د دین وطن د پادا ظالم لرا سزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده. اسلام وچاته ولدي د کفر فرض ولدي، د خدای په پاک لار کې د سر او مال پلورل دي. اسلام وچاته ولدي د کفر فرض ولدي، د خدای په پاک لار کې د سر او مال پلورل دي. راو دنګ ظلمیو راو دنګ ظلمیو رزنند ممدادا، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده. د دین وطن د پادا ظالم لرا سزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده، عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده. قربان د شمبا تورا مرد نشي پتا برا، و حسر لغلمات د حق سپین تورا. قربان د شمبا تورا مرد نشي پتا برا، و حسر لغلمات د حق سپین تورا. کړه پاکه د خدای زمکا،
کړه پاکه د خدای ځمکه له دې ظالم جلاده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده د دین وطن دفاع ده ظالم لره سزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده ملت دی قصې ژباړي په ننګ دی غیرت ویاړي طالبه بریالی دی همیش له خدایه غواړي ملت دی قصې ژباړي په ننګ غیرت دی ویاړي طالبه بریالی دی همیش له خدایه غواړي له تا سره ملګري لتا سره ملګری د هر مظلوم دعا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده د دین وطن دفاع ده ظالم لره سزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده د پر ذکر خیا تعالی زما دړه تسلا ز یاسین پتا آبادم خدای دې ساتل اجلا د پر ذکر خیا تعالی زما دړه تسلا ز یاسین پتا آبادم خدای دې ساتل اجلا دستا پهراسا کی دستا پهراسا کی زما د وجود ساده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده د دین وطن دفاع ده ظالم لره سزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده عملیات د رد ظلم جهاد دی او غزا ده دفاع کوي نه اوس هم ورځو مولوي صاحب محمد نور قانع صاحب ته قانع صاحب مشاعرې ته په خیر راغلی څه دې راوړي دي افغان یم ځان ته ګوره دا ملنډه نه پرېږدمه افغان یم ځان ته ګوره دا ملنډه نه پرېږدمه چې غچ یې پاته سو دا داغ په ټنډه نه پرېږدمه او زه خو دشمن ته هم په سخته کې په کار ورځم زه خو دشمن ته هم په سخته کې په کار ورځم هو دومره ژر له میدان په منډه نه پرېږدم او ما په طارق ابن زیاد پسې قدم وهلی ما په طارق ابن زیاد پسې قدم وهلی د ژوندانه بیړۍ د سیند پر څنډه نه پرېږدم او دا یو څو نور بیتونه دي وایي دا چې نارې وهي غوریږي د طوفان خو نه دی دا چې نارې وهي غوریږي د طوفان خو نه دی هسې لوګي سره یو ځای دی روغ اسمان خو نه دی او که ورکوې اور ته پوکی کورونه خپل په سوځي که ورکوې اور ته پوکی کورونه خپل په سوځي د دې جنګ زیان فقط د ګران افغانستان خو نه دی او منو تر موږ به ډېر بډایه په مادي قوت یې منو تر موږ به ډېر بډایه په مادي قوت یې خو زموږ په شان دي پر ورغوي ایښی ځان خو نه دی او دغه یو غزل دی وایي اوس د یرغل پر ضد په هر رنګ غورځنګ پوهیږو اوس د یرغل پر ضد په هر رنګ غورځنګ پوهیږو پاس لکه باز لاندې په شانې د نهنګ پوهیږو امن غوښتونکي په هر حال یو خو د ظلم خلاف امن غوښتونکي په هر حال یو خو د ظلم خلاف چې جنگ لازم سي بیا نو صرف او صرف په جنگ پوهیږو امن غوښتونکي په هر حال یو خو د ظلم خلاف چې جنگ لازم سي بیا نو صرف او صرف په جنگ پوهیږو او د سپینو تورو شرنګهار یو خوبولي ځکه نه په بنګړو د سپینو تورو شرنګهار یو خوبولي ځکه نه په بنګړو پوهیږو نه په شرنګ شرنګ پوهیږو او د سرو لمبو غیږ کې نیولی مو سنګر د مینې
د سرو لمبو غیږ کې نیولی مسنګر د مینې شمې په حسن دې موږ هم لکه پتنګ پوهیږو او د ازادۍ اروا به ساتو په ژوندي ضمیر کې د ازادۍ اروا به ساتو په ژوندي ضمیر کې نړۍ دې پوه سي له پیړیو په دې ننګ پوهیږو درویش صاحب ورځو ډاکټر قاري محفوظ حنفي صاحب ته حنفي صاحب ستړی مه شي او څه دې راوړي دي مشاعرې ته السلام علیکم ورحمت الله ټولو ګډونوالو ته محترم کتونکو اوریدونکو ته او محترمو ناستو مېلمنو ته یو څو بیتونه مې راوړي دي انشاءالله چې ارشاد اوري د سختو طوفانو او حادثو سره بلد یم وتلی له ګرداب یم د موجو سره بلد یم د سختو حادثو او طوفانو سره بلد یم وتلی له ګرداب یم د موجو سره بلد یم ګوړه کې د زهرو رنګ له ورایه راته ښکاري حکیم یم د حالاتو ناکردو سره بلد یم بدلون مې د وګړو دومره ولید انقلاب کې بدلون مې د وګړو دومره ولید انقلاب کې خندا کې اوس د ټنډې له خطو سره بلد یم او له جنګه نازولي خلک وهم کوي ډاریږي له جنګه نازولي خلک وهم کوي ډاریږي جهاد زما عبادت دی سنګرو سره بلد یم او قیام د رد ظلم مې په خپله یو تصویر دی قیام د رد ظلم مې په خپله یو تصویر دی چې ډار مې زړه کې نشته حماسو سره بلد یم غلط حساب دښمن ته به بلا قیمت تمام شي غلط حساب دښمن ته به بلا قیمت تمام شي په بیه مې د سر خاورې ساتو سره بلد یم زه ورور ته په ورورۍ بلد یم زور ته حنفي بیا زه ورور ته په وروري بلد یم زور ته حنفي بیا غازي افغانستان یم معرکو سره بلد یم او یو دوه بیتونه دي وایي پخوا نه مو بدخوا اوسې بیخي وزرې کړي پخوا نه مو بدخوا اوسې بیخي وزرې کړي منهاج غم کې ډوب ګوره سرجي وزرې کړي او نو ولې له غصې به حنفي ګزار پرې نه کړم نو ولې له غصې به حنفي ګزار پرې نه کړم زما مخکې شورالوی زما ګاونډي وزرې کړي زما مخکې شورالوی زما ګاونډي وزرې کړي دا ته چې غواړې چې زما مرۍ کړې پرې ور باندې دا ته چې غواړې چې زما مرۍ کړې پرې ور باندې خو ما ته ښکاري دا خنجر د ستا تر نسه روان او ځکه هر څو ومه غریب شکر بې ننګه نه وم ځکه هر څو ومه غریب شکر بې ننګه نه وم د جنګ میدان ته وم بې تورې او بې آسه روان د جنګ میدان ته وم بې تورې او بې آسه روان بهار صاحب ورځو په همدغه بیتونو محترم مولوي صاحب امان الله منصور ته بلنه ورکو مولوي صاحب ستړی مه شئ مشاعره کې درته ښه راغلاست وایو وعلیکم السلام ورحمة الله وبرکاته زه هم په خپل نوبت تاسو ټولو ته ستړی مه شئ وایم الله پاک جل جلاله مو راته جوړ او روغ ولرم مننه کورودان څه مو راوړي مولوي صاحب مشاعرې ته بس یوه ترانه ده له خیره له تاسو سره به شریکه کړو انشاءالله تعالی اوري ارشاد په مینه او قاري صاحب شفیع الله الیاس او دلته ټول ترنم کوونکي چې له موږ سره بدرګه وکړي انشاءالله جنازه د غرور اوس د پن کېږي واشنګټن غوندې کابل ته تسلیمیږي یو ګزار لا تندریز در څخه غواړي تور پوجان پر کړي عهد نه درېږي جنازه د غرور اوس د پن کېږي واشنګټن غوندې کابل ته تسلیمیږي یو ګزار لا تندریز در څخه غواړي تور پوجان پر کړي عهد نه درېږي تور پوجان پر کړي عهد نه درېږي ستا د تورې ګزار دونه دې ځپلې ستا د تورې ګزار دونه دې ځپلې ځکه بیا مذاکرات
واشنگټن غوندې کابل ته تسلیمیږي جنازه د غرور اوس دفن کیږي واشنگټن غوندې کابل ته تسلیمیږي یو ګزار لا تندریز در څخه غواړي تور پوځیان پر کړي عهد نه درېږي تور پوځیان پر کړي عهد نه درېږي شیخ مسعود طارق جمیل او اشرفي صاحب شیخ مسعود طارق جمیل او اشرفي صاحب یو هیواد کې جهاد څه وخت فرض کیږي تور پوځیان پر کړي عهد نه درېږي جنازه د غرور اوس دفن کیږي واشنگټن غوندې کابل ته تسلیمیږي یو ګزار لا تندریز در څخه غواړي تور پوځیان پر کړي عهد نه درېږي تور پوځیان پر کړي عهد نه درېږي ډېره مننه منصور صاحب وای بیا زلمي په جوش راغلي مستې مستې جذبې دي بیا زلمي په جوش راغلي مستې مستې جذبې دي شرنګهار دی د مرمیو په دښمن بلې لمبې دي څومره خوند کړي چې روان دي په قطار لکه ګلونه څومره خوند کړي چې روان دي په قطار لکه ګلونه زلمي بیا غزا ته درومي اچولي یې چانټې دي زلمي بیا غزا ته درومي اچولي یې چانټې دي په همدې بیتونو باندې ورځو ملا عبدالله ثاقب صاحب ته ثاقب صاحب ستړی مه شي او مشاعرې ته په خیر راغلی مننه در یوسف خیر یوس الان خوشحال لرم ثاقب صاحب څه مو راوړي مشاعرې ته یو نیم غزل ده او یو نظم ده ارشاد اوري اوس خو معلوم شو چې بوتل څوک و اتل څوک و اوس خو معلوم شو چې بوتل څوک و اتل څوک و د پلار د تورې او د مور د ټیکري غل څوک و درته د خاورې وفادار او غدار ښه څرګند شول درته د خاورې وفادار او غدار ښه څرګند شول مجاهد څوک او له کافرو سره مل څوک و دا قضاوت پرېږدو تاریخ ته چې عمر او منصور دا قضاوت پرېږدو تاریخ ته چې عمر او منصور یا جلال څوک ملا برادر او ملا فاضل څوک و کعبه د چا قبله مسکو او واشنګټن د چا وه کعبه د چا قبله مسکو او واشنګټن د چا وه دلته بنده د بنده څوک د لم یزل څوک و پام چې نور څوک خیال د یرغل ونه کړی دلته انجام د نړۍ خور مو ولید پام چې نور څوک خیال د یرغل ونه کړی دلته انجام د نړۍ خور مو ولید بیا به په خپلو کړو توبې وباسئ که د افغان د ایمان زور مو ولید ورشئ قصې مې د فاتح تورې له روس انګریز چنګیز ګورګین وپوښتئ د جهانګیر لوی سکندر نه به هم د دلته ماتې او ناورین وپوښتئ دې هر یوه د ارمان ګور ته وړئ آخر هر یو دلته مختور مو ولید تاسو یې هم واورئ د زړه په غوږو تاسو یې هم واورئ د زړه په غوږو دلته دردونه به زړګي ډکوئ دا خیال مو اوس لا له مازغو وباسئ چې زموږ هستۍ نه به انډې ډکوئ هسې نه تاسو هم بیا وغولېږئ په ځواک تخنیک دلته یې ګور مو ولید چې یې پاجونه شي ولول غاړو کې بیا یې ګزار او د تکبیر نارو ته ټینګېدی نه شي جهاني لوپران زما د وطن د کوز او برز مرو ته د عبدالله کور کې د هر امپراتور د کبر جام ګورئ نسکور مو ولید او پام چې نور څوک خیال د یرغل ونه کړی دلته انجام د نړۍ خور مو ولید بیا به په خپلو کړو توبې وباسئ که د افغان د ایمان زور مو ولید د توجه نه مننه ډېره زیاته مننه محترم مولوي صاحب یقینا خوندور کلام و بهار صاحب که دې خوښ وي ورځو محترم قاري صاحب عبدالکبیر حنفي ته بلنه ورکوو قاري صاحب تاسو هم ښه راغلاست وایو ستړي مه شئ وعلیکم السلام
زه هم په خپل وار سره ټولو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایم. ستړي مه شئ ټول. ډېره زیاته مننه قاري صاحب له تا یې اورو څه مو راوړې مشاعرې ته؟ یوه رباعي ده او یو شعر ده. د مورچل د مازیګر خبرې وکړه، ګودر پرېږده د سنګر خبرې وکړه، خبر نه یې څومره خوند دی پکې نغښتی، شهادت او د پرهر خبرې وکړه. د لیلا د حسن مکړه صفتونه، د غازیانو د سفر خبرې وکړه، لیونه یما محمدي تنوره، ها د پورې د تورغر خبرې وکړه. نکړي برسان د وخت مغروره تر زوال وطن، دا دی د ابدال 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 وطن. نکړي برسان د وخت مغروره تر زوال وطن، دا دی د ابدال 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 وطن. هر وګړی عین په دریز لکه عمر دی، پل پرې مستقیم دی نوشتونکی نظر دی، هر څومره چې زور ور باندې کړی دی شمر دی، هر څومره چې زور ور باندې کړی دی شمر دی، هر څومره چې زور ور باندې کړی دی شمر دی، بیا هم ترې دفاع کوي په کلکه لکه سپر دی، بیا هم ترې دفاع کوي په کلکه لکه سپر دی. ځکه یې حنیف درمانه وړی وي مډال وطن، دا دی د ابدال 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 وطن. نکړي برسان د وخت مغروره تر زوال وطن، دا دی د ابدال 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 وطن. حنفي صاحب له تا نه او له بدرګۍ د ملګري نه د نړۍ مننه. نو ورځو مولوي صاحب امان الله مستغفر ته. مستغفر صاحب ستړی مه شي، له تا نه شعرونه اورو. مننه درویش صاحب محترم، ټولو لیدونکو اورېدونکو او ناستو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه به یوه څلوریزه او یو مسدس نظم درته ووایم، خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځېږي. مننه. څلوریزه داسې ده چې روان یم د بریا پر لورې ګام اخلمه ځم، روان یم د بریا پر لورې ګام اخلمه ځم، یتیمه ستا د اوښکو انتقام اخلمه ځم، او زه هغه بزدل نه یم چې ویده ماشومان ولم، زه هغه بزدل نه یم چې ویده ماشومان ولم، سنګر کې یې په ډاګه سرعام اخلمه ځم. مننه. زه هغه بزدل نه یم چې ویده ماشومان ولم، سنګر کې یې په ډاګه سرعام اخلمه ځم. او نظم دی دا چې شهید د تاریخ زړه دی، رابسو دغه نظم شهید ته لیکلی دی. د بریا تاریخ چې زیږي د شهید له برکته، شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته.
د بریا تاریخ چې زیږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته دا چې مینه په عشق اوړي د شهید د وینو زور دی دار په هار باندې بدل سو تور زندان د ظلمو کور دی زولنې په شرنګ کې وایي دا حالت راته پیغور دی اتلان مو سررسی کا که اوبه وي او که اور دی د خولې وینو او اوښکو مو اخیستی پاته پور دی چې پګړۍ پر سر تاویږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته د غزني د ادب توم نه چې رسیږي وډیلي ته چې د هند قضا ورسپاري و سراج جوزجاني ته پانیپت ښه راغلاست وایي احمدشاه ابدالي ته مرهټي فرهنګ را اوړي و خوږه ژبه فارسي ته لوګرۍ وږمه چې رسي د لاهور قصر شاهي ته سپین او تور سره بیلیږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته مننه د غزني د ادب توم نه چې رسیږي وډیلي ته چې د هند قضا ورسپاري و سراج جوزجاني ته پانیپت ښه راغلاست وایي احمدشاه ابدالي ته مرهټي فرهنګ را اوړي و خوږه ژبه فارسي ته لوګرۍ وږمه چې رسي د لاهور قصر شاهي ته سپین او تور سره بیلیږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته دا چې جګې سترګې ګرځو دا چې غاړه مو اوږده ده دا چې جګې سترګې ګرځو دا چې غاړه مو اوږده ده د ملالې خور پر سر مو د حیا سره لپټه ده ژوندۍ لوڼې نه ښخېږي په میراث کې یې حصه ده د بریدګرو پر ځیګر مو د خنجر نښه پرته ده دا چې شخه مو ملګرو هم شمله هم مناره ده د غرور څلي نړیږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته د بریا تاریخ چې زیږي د شهید له برکته شهادت له پرون نه دی دا خو لویه فلسفه ده دا ځنځیر او دا ټولنه را روانه له حمزه ده د خبیب د تکل څلی او د بدر قافله ده د منصور د روح قیمت دی ولقا ته بهانه ده دا سند د فدایي دی دا سند د فدایي د قربانیو مجموعه ده غلام نسلونه ازادیږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته د بریا تاریخ چې زیږي د شهید له برکته مننه دا د چا له برکته شپه سهار سوه او سپیدې دي دا د چا له برکته دا د چا له برکته شپه سهار سوه او سپیدې دي دا چې نن درسګاه ژوندۍ ده او آبادې مدرسې دي ذکر فکر خانقاه کې الله دی وظیفې دي د چا وینې د تاریخ په پاڼه پاڼه کې پرتې دي چې یې اوس لا هم نه ویني د هغو سترګې ړندې دي مستغفره ډېر څه کېږي د شهید له برکته شپه په سپینه ورځ بدلیږي د شهید له برکته د بریا تاریخ چې زیږي د شهید له برکته ډېره زیاته مننه محترم مولوي صاحب امان الله مستغفر واقعا چې ډېر خوندور کلام و قدرمنو لیدونکو او د غونډې برخوالو ته وړاندې کړ الله تعالی مو په علم او په عمر کې برکت واچوه کورودان بهار صاحب که دې خوښه وي ورځو محترم حافظ محمد ادریس حسنیار ته بلنه ورکوو حسنیار صاحب درته ښه راغلاست وایي په مشاعره کې ستړی مه شي مننه درویش صاحب د غونډې ټولو ګډونوالو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم یو شعر دی سره شریک کړو موږ له مینې له درباره تر شا نسو ګړل دې ورتلو له داره تر شا نه
له هجرتا تر زندان ورساره لکه ستوري لا مدار تر شان سو د شهید منصور سوځلې تل شاهد دی چې له هر وحشي ګزاره تر شان سو احمد هر څه مو وسپارل الله ته لدې ستره افتخار تر شان سو ننګ دی په ظلمو ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن داود دا یوه ماشوم د وشکو او سلګیو زور داود دا یوه ماشوم د وشکو او سلګیو زور بلدې چې د ټول شیطاني پوج ستوني کې ساوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن غر سره ډغره دله دې خلکو نه جنګ ګټل غره سره ډغره دله دې خلکو نه جنګ ګټل دلته د خیبر بدر احد په نوم غزاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ورې کړل جهاد ته پولاد ځوانان له غېږې نه ورې کړل جهاد ته پولاد ځوانان له غېږې نه دلته مجاهد د خټل کلی کلاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن وایم مخبت درته چې شورت به ونه وینې وایم مخبت درته چې شورت به ونه وینې تا پسې اغیاره د رنځور زړو شیراوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن ننګ دی په وطن ظلمیو بیا تړلې ملاوي دي بلدې د سرتیرو منځ کې بیا تورې بلاوي دي ننګ دی په وطن حسن یار صاحب ننګ دی پر وطن بیا د مینې د وحدت ګلونه شنه دي بیا د مینې د وحدت ګلونه شنه دي په دې خاوره د عزت ګلونه شنه دي
لا یې هم د ننګ و نام توره تیره ده لا یې هم د ننګ و نام توره تیره ده لا یې هم د شجاعت ګلونه شنه دي لا یې هم د شجاعت ګلونه شنه دي. بهار صاحب زما خواته ځوان شاعر او لیکوال محترم عباسي عزروال ناست دی. عزروال صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایي په مشاعره کې ستړی مه شئ. مننه درویش صاحب محترم، الله مو خوشحاله کړه. د ملي ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو او د مجلس ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله. عزروال صاحب له تا یې اورو څه مو راوړي مشاعرې ته؟ یو څو بیتونه یو غزل به درته ووایم. ارشاد اورو یې په مینه یې اورو. مننه. وایي سړي خو لا ژوندي دي نو سړي دې راته ساتي سړي خو لا ژوندي دي نو سړي دې راته ساتي که خدای کول وطنه دا زمري دې راته ساتي او د ستا زخمي وجود ته یې د امن ملهم راوړ د ستا زخمي وجود ته یې د امن ملهم راوړ طالب یار دې درمان شولو صحي دې راته ساتي او په دروغو او رش کش باندې وطن نه ساتل کېږي په دروغو او رش کش باندې وطن نه ساتل کېږي د وینو او سرونو قرباني دې راته ساتي او ستا هر ګل مو خړوب کړلو په پاکو پاکو وینو زرغون شه په سیالۍ شه چې سیالي دې راته ساتي او دوستي او دښمني دواړه په هسکه غړۍ کانده بچي دې مېړني دي ښه نامي دې راته ساتي سیوري ته د خپل ژوندون کیسې ژباړم روان یم سیوري ته د خپل ژوندون کیسې ژباړم روان یم اوښکو ته بې درېغه اندېښنې ژباړم روان یم او واړه ګناهونه مجسم رانه چاپیر دي واړه ګناهونه مجسم رانه چاپیر دي ذهن کې د قبر تورې شپې ژباړم روان یم او یاره چې ستا وینې تر پڼو پورې روانې شوې یاره چې ستا وینې تر پڼو پورې روانې شوې ستا د معصومیت هغه صحنې ژباړم روان یم او مینه وه که څه وه خو تردار به په مستیو تلل مینه وه که څه وه خو تردار به په مستیو تلل هغه د ځوانانو عقیدې ژباړم روان یم مینه وه که څه وه خو تردار به په مستیو تلل هغه د ځوانانو عقیدې ژباړم روان یم او څنګه داسې کېږي چې ګل نه اخلي اغزي نیسي څنګه داسې کېږي چې ګل نه اخلي اغزي نیسي زړه کې د نادان جانان نخرې ژباړم روان یم او تیګو د ګړنګ راته کیسه د شهید وکړله تیګو د ګړنګ راته کیسه د شهید وکړله زه ورته د بورې مور اسرې ژباړم روان یم او نن د عباسي عزروال قبر ته راغلی یم نن د عباسي عزروال قبر ته راغلی یم خپلې ناځوانۍ په بهانې ژباړم روان یم خپلې ناځوانۍ ډېره مننه وایي چې د خدای مینه پکې پالي او د خدای د مخلوق عزروال صاحب چې د خدای مینه پکې پالي او د خدای د مخلوق ترېنه قربان شم کوي لوڼې که زامن د وطن پر یخو زړونو هم تودې لګي نغمې د کاروان مستغفر صاحب پر یخو زړونو هم تودې لګي نغمې د کاروان قلم یې خوږ راټوکېدلی د خوږلند وطن قلم یې خوږ راټوکېدلی د خوږلند وطن په همدې بیتونو باندې ورځو رفیع الله فرحان صاحب ته. فرحان صاحب ستړی مه شي مشاعرې ته پخیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ د سترګو تور د زړګي سر امارت زنده باد وایو بکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو بکا لریو او کبر امارت زنده باد زموږ د سترګو تور د زړګي سر امارت زنده باد وایو بکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو بکا لریو او کبر امارت زنده باد وینا د شاهد منصور د تن باندې توی شوې ده وینا د شاهد
تن باندې توی شوې ده جار قربان د ملا محمد عمر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد غرا کی وشپن کی پوڑا ژبه داسې وویل غرا کی وشپن کی پوڑا ژبه داسې وویل د ملا داد الله غوندې رهبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد څنګه به پر سر د دشمنانو اور بلیږي نن څنګه به پر سر د دشمنانو اور بلیږي نن دا ناره چې وسي پر خیبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد چرته کمالکو آخرت کی اجازه راکړه چرته کمالکو آخرت کی اجازه راکړه لیک مستغفر پر ځیګر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد لیک مستغفر پر ځیګر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد زموږ د سترګو تور د زړګي سر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد وایو باکا لریو او کبر امارت زنده باد ډیره مننه له تاسو نه محترم رفیع الله فرحان صاحب یقینا خوندور کلام مترنم کړ بهر صاحب که د خوښي ورځو د مشاعرې په دې برخه کې بلنه ورکړو محترم ملا حمید الله زیشوار صاحب ته زیشوار صاحب تاسو ښه راغلاست وایو په مشاعره کې ستړی مه شئ ډېره مننه درویش ته محترم څه مو راوړي مشاعرې ته بس یو د ذاکر صاحب یوه ترانه پیدا کړې ده هغه تاسو ته ډالۍ کوئ اورو یې تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما پنیت د یرغل برغبرګ نشي بیا هم بیا به غرور اتون کړي پچا چې توی وي یاد هم به غواړي پنا چې هر چا پړلی ګزار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما
له وخته لرو له هر چا خپلواکي زموږ شان دی تل استقلال ازادي وجدان مو هیڅ وخت نه مني غلامي په ژوند کې هم دا افتخار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما چې چا مې دودونو ته بد راکتل رسوا شول جهان ته هم وشرمېدل پښېمان شو په هغه چې څه یې کول تر اوسه هم غلی له ډار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما خوشحال د وطن خدمتونو کې یم پرې خوښ یم که تل سرو ورونو کې یم ذاکر د هیواد په دردونو کې یم د حق په دفاع کې سردار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما تاریخ په میړانه اقرار دی زما غیرت می ګټلی وقار دی زما زیچوال صاحب له تانه نړۍ مننه ورځو حافظ محمد اسلم حذیفه ته حذیفه صاحب ستړی مه شي څه دې راولي مشاعرې ته مننه کوم تاسو ګلبهار صاحب محترم نو ما هم ګانا آماده کړې ده چې څنګه پسې ساده اورئ دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد دا عمر غازی لشکر میدان توود دا عمر غازی لشکر میدان توود غالیمان بجی پتیشتنا مراد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد درز او دروز د معرکه دا ګرم شوی درز او دروز د معرکه دا ګرم شوی طالب څنو ته څند ورکړ زنده‌باد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کر سنگر د استشهاد دوری دوری لټوي د تیښتې لارې دوری دوری لټوي د تیښتې لارې جنګ غوښتونکي بوج دي لاندې په فریاد ظلمو گرم کړ سنگر د استشهاد دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کړ سنگر د استشهاد دیکتاتور دا ISI پر زوالی دیکتاتور دا ISI پر زوالی افغانان لري د رزم استعداد ظلمو گرم کړ سنگر د استشهاد دا غزا سنا زین شل الجهاد ظلمو گرم کړ سنگر د استشهاد د سرغر فقیر لاس په دعا وایا د سرغر فقیر لاس په دعا وایا
مینه ورانه کړې د ظلم او فساد ظلم و کرم کړ سنګر د استشهاد د غزا آسونه جن شول الجهاد ظلم و کرم کړ سنګر د استشهاد ظلم و کرم کړ سنګر د استشهاد. ماشاءالله ډېره زیاته مننه محترم حافظ محمد اسلم حذیفه الله تعالی مو په غږ کې برکت واچوه کور ودان. بهار صاحب فکر کوم د مشاعرې او د خپرونې د پای شیبې دي. همداسې ده د رئیس صاحب نو د راغلو ټولو ترانه‌خوانانو شاعرانو نه نړۍ مننه چې راغلی او زموږ دغه د رد ظلم تر عنوان لاندې مشاعره مو لا هم رنګینه کړله. د تاسو ټول نه نړۍ مننه. قدرمنو لیدونکو خپله خپرونه په دعا سره پای ته رسوو. دعا د هغه شهیدانو روح ته د ډالۍ وي چې په فرضي کرښه کې د هېواد د ازادۍ لپاره شهادت لوړ مقام ته رسېدلي دي. تر بلې لیدنې تاسو ټول په لوی او بخښونکي څښتن تعالی سپارو. هر چیرې چې یاست الله تعالی مو حافظ او ناصر اوسه.